أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحميد. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. حم. الله أعلم بمراده بذلك. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. لالیگل دری کتاب لطرف دغ الله نچه زورور و حکمتونو والا دا. ما خلقنا السماوات والارض موږ نه د پیدا کړی اسمانو نوم ځکا او په ما بین کې لا بالحق و اجل مسمى او لپاره دغه مودې چې مقرره ده. والذین کفرو والذین کسان چې کافر دي. عما انذروا معرضون لغ شیعانون چی دوی ویر والکیگی غوین دوی اعراس کی. والذین اغا کافران کفرو چی دوی کافر دی. عما انذروا عما لغشینا انذروا چی دوی پی ویر والسوی دی چی قرآن دا. مورزون دوی اعراس کی. قل ارتوایا ارائیتم خبر واکی ما تدعون من دون الله اغا چی تاسی عبادت کوی بغیر دالله نا. ارونی ما تخبر واکی ماذا خلقو من الارض ام لهم شرک فی السماوات او کدوی لر شرکت پا پیدا کولو دا اسمانونو کی. ایتونی بی کتاب راوڑی تاسی ما تا کتاب من قبل هذا مخکل قرآن او آثارت او یو علاما من علم دا علمنا ان کنتم صادقین کتاسی صادقی یو بلنک خراوڑی در سرا. طالبانو امام قرطبی دلتے او بحث کئی پا علم در رمل بانده. طالبانو علم در رمل یو علم ده. نو اینی چمره چلویلی علما دی پا حقیقت دویم ندی پوی. صرف یو دو دره خبرو بانده دویم پویگی. چاگام امام قرطبی او علامه بدرالدین العینی ده ابو داود بانده چه کم شرح کرده خو کاملا نده. پا دی کتاب کیم لیکلی دی. ادا سده یو نبیو خط بکاو. نو خط به چه موافق سو نامغاسی بکیدل. دا یو علم دا چه پده بانده غیب معلومی گی. خو دغا علم چه دا چه پده بانده علم معلومی گی. علم دا غیب معلومی گی. کائنات اینده کرا معلومی گی. دا سه به وکلل. یو دا علم رمل عالم تا بورغلل. بیا با دا علم رمل عالم زر زر یو چوک به درلوده غب زر زر خطونه وویستل. خطونه به وویستل ډیر پمځکه باندې دا به نه معلومه ولا چې دا اوس څو خط دي. جفت سول که تاق زر زر به خطونه وکړل نو دای به بیا ورغی. لدینه به دوا دوا جفت ړنګول بیرته دوا خطه به ړنګول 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 داسې یا به اخر کې جفت پاتې وو یا به تاق پاتې وو. که جفت به پاتې سو یعنی زوجین دوا نو بیا دا معنا چې د تا کار کیږي او که تاق با پاتی سو بیا دا مانا چی ری تا کار نکیگی. نو دغه علم په اسلام کې ناروا و حرام ده. په اړه باندې علما تحقیق کوي. کتابونم پی جوړ دی مجمع الفنون و مطلع الفنون دا یو کتاب ده. په دغه کتاب کې طالبانو په مسئله باندې بحثم کوي او د دې علم په اصطلاح او تعریف غرض. خو هغه علم ده چې استاز نه سړی ونه وایي نه پی پویگی. یو ناروا علم د جواز نه لري. صرف دومره ده چې په دې آینده کې خدا خو یوه مسئله سوله خط وباسه نو بس همدا علم سو ختم سو. نور ما مخکې درته ویلي طالبانو دغه د موږ او د تاسې د تفسیرونو علما او شارحین د حدیثو نورې په اړه وړاندې علم نه لري. صرف دا یوه خبرې خط به یې وکړ
او هغه به بیرته ړنګول دومره اندازه. کنه علم طالبانو په یوه جزیه خو د علم نه وي کنه، علم خو د یو ډېرو جزیاتو نوم وي، د قواعدو کلیو. ومن اضلو، څوک ډېر ګمراه ده، ممن لغچانه یدعو من دون الله، چې رابلي بغیر د الله نه. من هغه څوک، لا یستجیب له، چې جابت نکی دلرا، الى یوم القیامه، تر ورځ د قیامت، وهم عن دعائهم غافلون، دوی لرا بللونه غافل دی. و اذا حشر الناس، کله چې راټول سي خلق د کتاب دی د حساب دی پارا، کانو لهم اعدا، وبگرزیگی بوتان د خپل عابدانو دی پارا دخمنان، وکانو بعبادتهم کافرین، ویبا په عبادت د دی معبودانو کافر، کفر بکی وای چې دی مونږ عبادت نه د کړی، منکر بوی. وإذا تتلى عليهم، کله چې تلاوت سی په دوی باندې دیمن آیتونه واضح، قال الذين كفروا للحق، ويكسان په بارد حق کې چې دوی تراغلی، لما جاءهم هذا سحر مبين، دا سحر دا مبين واضح او ښکارا. ام يقولون، بلکی وای دوی، استراهو لزان جل کڑی رسول علیہ السلام دغه قرآن، تورتو آیا ان افتریتو، کدا قرآن ما لزان جل کڑی وی، فلا تملکون لی من الله من شی، فلا تملکون، تسنی مالکان نسی اخلاسی دن کی، لمانا من الله لعذاب د الله نه د هیچ شینم، هو اعلم بما تفیضون، الله تخ علم ستا بما پغشی باندی تفیضون فیه، چی تاسی پکی لگیایی خبری کوی، کفا به شهیدا، کافی د الله شاهد، بینی و بینکم، فما بین دی ماو دی تاسی که، وهو الغفور الرحيم، الله غفور دا، الله رحيم دا. یعنی تاسو چې په کوم څه کې خبرو کې ورګاډی لګیاي، الله پاک په علم لري. یو مسأله طالبانو ډیره مشهوره ده، وی جماعت کې خبرې کول چپ جماعت کې ونه غږیږي په قطب وې کفر ده، تمرم طالبانو نه ده ناروا. جماعت کې خبرې کول الته ناروا دي چې جماعت ته د خبرو په نیت راسي، او که جماعت ته راغلی د یو عبادت دی پارې بیا مجلس کې بیا ناروانه ده. تاسو اوس مجلس کوو که مونه کوو، ګرم لګیا وی که نه، نو چیرته تاسو اوس مجلس وکئ؟ نو باندې لاړ سئ، هلته مار ته کینئ، نو ټیټ ناست ولې شر و شور مو شروع کړی لکه د مازدیګر مرغۍ. نو طالبانو اصل کې تاسو د عبادت دی پاره راغلی وی، ترجمې ته دغه خبرې او دغه مقصد د پاره راغلی وی چې دلته سره غږېدلی، او که اصل کې ترجمې ته راغلی وی لږ په مابین کې مفاصله ول هغې نه وروسته، بیا اصل نیت مو عبادت و. څوک چې جومات ته د عبادت په نیت راسي، عبادت وکړي، له هغې نه وروسته کینی غږېږي، هېڅ مشکل نه لري. دغه طالبانو ټول حنفي علما دغه قید ذکر کوي، اصل کې دغه قید ابن الهمام په فتح القدیر کې ذکر کړی ده، بے شامی، طحطاوی، بحر الرائق، اعلاء السنن، ټول علما دغه شرط لحاظی مسئلې ته مو فکر ویښه. فرض تقدیری وخت دا واغه دو مره ډیری به طالبانو دا خوندانو خبریم نه کویا، کم شی چې اسلام کې او کم صحیح دی. بعضی احادیث دلته علما نقل کوي چې سړی جماعت کې خبرې کوي، حسنات یې داسې خوري لکه څور توایی لرګي چې اور چې لرګي خوري. اگر ټول حدیث ابن الهمام په فتح القدیر کې لیکلی تر شامیو تر بحر الرائقه، خو هغه حدیث طالبانو موضوعات دی بیخی صحیح نه دی، علاوه سنن کې پر رد کړی. ما مخکې درته ویلی مثلا یو مسأله ده، فقهاو ذکر کړی، هغې د حدیث دلیل راوړی. فقهاو مسلې ته احترام لرو، حدیث چې راوړی د دوی په خبره مونږ اکتفا نه کوو، دا به د محدثینو نه پوښتنه کوو د حدیث کم کتاب کې ده.
نشته ربی خیسته ده نه علما او پغه درون بمبار کړی را امام سیوطی اللؤلؤی کې ابن العراق الكناني تنزيه الشريعة المرفوعة في الأحاديث الشنيعة الموضوعة علامة علي قاريوم دير علماء دا سردون كري دا طالبانو تنا دي من فقه حنفي كنا فقه شافي كم دا سر مالكي و هنبلي كم خا دا دير خا قاعدة دا طالبانو چا سر بعناد نكوي فقه كتاب كي چه حديث راغي تاسي بنوائي هداية مولا حديث روڑي غز عيف دا خير دا هداية فقهات تا سلام اما محدثیت بیا دا محدثینو رایا دا اس چه هدایه حدیث راوڑی منگ با دا محدثینو نا پختن کو کم مرتبه والا دا ستا کنستا سند لری که نلری بیا پا سند جر ہو تا دل کو دیتا مو دیر فکر وی بازی پا دی بانی ننگ باندی و دریگی وی نا والا که چو کم را نگه کنو اگا بیا ایتا دا نا علمیت خبر بیل دا طالبانو شافعیانو کم دا سستا دا شافعیانو پا مذهب کلوی امام ابن حجر غیو کتاب جوڑ کرده تلخیص الحبیر فی تخریج احادیث رافعی الکبیر دا طالبانو دا شافعیانو مشهور کتاب دا متن یې دا هغه باندې تخریج د احادیث ابن حجر کړی ما سره خپلم ست څلور جلدونه کې دا تلخیص الحبیر فی تخریج احادیث رافعی الکبیر دا وسم دا واریم چې زتللی وم د ابن حاجب په اصول فقه کې یو کتاب جوړ کړی مشهور ابن حاجب سره د کافی مولا دا طالبانو دومره دنیوي شهرت په اصول فقه کې لري چې ورته به حیران سي نو دیو کتاب جوړ کړی احادیث په کې راوړي د دې کتاب تخریج د احادیثو ابن حجر کړی دا هغه بیا ما پیدا کړه سرسته اوس نو دې ته مو ډیر فکر وی چې بیا دې باندې تاسو غلط نه سي لکه مثلا دا اوس په تراو کې سبحان ذی الملک والملکوت والجبروت دغه طالبانو شاملی کلی به راس والعین منوي خو شامی طالبانو چې په چا فتوا ورکړي کنز العباد هغه طالبانو یو هغه کتاب د چله موضوعاتو نه ډک کتاب ده نو نن سبا کې چې د علما وی پښتنه کوي وی یا مانه یا بل نه وی دا په حدیث کې ستا سبحان ذی الملک والملکوت سبحان ذی العزه والعظمه والهیبه والکبریاء والجبروت ستا کنسته په حدیث کې والله ما فی حدیث صرف طالبانو په دور المنصور د سیوطی کې ستا هغه دوه درې الفاظ دي بس نور بالکل دا طالبانو حدیث کې نسته ده ښه خبرداره چې سړی د دې په جای تلاوتو کې یو سورت وایي شامی ذکر کړی طالبانو تاسې به کلک نه درېږئ چې شامی ولې ذکر کړی شامی ذکر کړی دا په حدیثو کې کم کتاب کې ده مونږ د حدیثو ځان ته خزانې لرو د حدیثو کتابونه سته په هغه کې هر کتاب کې چې بیا مونږ په سند بحث کوو هو اعلم بما تفیضون فیه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم قل ارتوايا ما كنت بدعا من الرسل زنيم لأولين يرسلاننا وما أدري زنفويقم ما يفعل بي چپ ما بطك والكيجي ولا بكم إن أتبعو زتابدارينكوم إلا ما يوحى إليا مگر اگر چه وحی کیگی ماتا وما انا الا نذیر مبین زنیم مگر نذیریم مبین خکارا طالبانو رسول الله علم ده غیب لری که نه لری مسئله دیر جنجالی ده ده او زمانه که دیر تاویگی را تاویگی کنه تاسی باوری دلی او داغه ملاپک مناظره ده او داغه ملاپک مناظره ده طالبانو اگه مسئله که بعضی افراد کهی او بعضی تفرید کوي حق لار دغه د روح المانی ذکر کړي روح المانی لیکلی رسول الله د پاره علم د غیب نسته ده نه علم غیب کلی رسول الله ته نسته ده رسول الله ته نه علم غیب اجمالی است نه علم غیب تفصیلی است رسول الله ته چې کوم علم الله ورکړی په هغه شیانو باندې چې هغه غایب دي په هغې باندې الله رسول الله تا علم ورکړی دا اغم لک شیان دی ډیر نه دی دی ته وی طالبان علم غیب اعطائی علم غیب انبائی او اعطائی روح المانی لیکلی دی وی رسول الله ته چې الله پاک کم علم ورکړی دا دغه علم غیب کلی نه ده په بعضی شیانو باندې الله پاک ورته علم ورکړی دغه بعضو شیانو باندې چې الله پاک رسول الله تا علم ورکړی دا وی داغه علم تا علم غیب باید دسی و نویل سی چه رسول الله پا علم غیب پویگی وی دازه بده گنم
روح المعنی وی وی دا زنه خواه کام چه دسی ویل سی چه رسول الله پا علم غیب پویگی. اگر چه تا هم دا غلق تیر مراده وی لک فکر تا مپام وی طالبانو دا او زمانه که چه دا مولیانو پا مسئله جنجال دا دغجی بانده دا رسول الله تا الله پاک علم ورکڑای که نه دا ورکڑای پا بعضی شیانو الله پاک ورکڑای کلی علم نلری رسول الله علم غیب کلی نلری خود اغا لگ علم چی اللہ دیتا ورکڑای دیتا علم غیبویل سی که اونویل سی نو علماء وی روح المانی وی زده نخوا که وم چی دی علم تا علم غیبویل سی اگر چی پا لگ شیانو رسول الله علم لری علم غیب تا با دسی نوائی چی رسول الله علم غیب لری دسی وایا نبی علیہ السلام تا علم غیب اعطائیستا نبی علیہ السلام تا علم غیب انبائیستا بس دوم رو آیا اگه در روح المانی رای دا و در روح المانی محاکمه دا او نم بین ذکر کم طالبانو یو مولا دا اگه وی چه چوک دسی وی چه رسول الله تا علم غیب اعطائی دا وی دابم نوی دام وی کپر دا بیخی با دا غیب تکی نفکی وی روح المانی نخو چوک لوی علم نست دا محقق اطالبانو روح المانی که ام دلتا پا داگه مسلا تحقیق کرده او دا دیوبند پا علماءو که علامه مفتی شفیع العثمانی علامه مفتی شفیع العثمانی اموی نبی علیه السلام تا اللہ پاک علم غیب اعطائی ور کرده او دغ علم تا با علم غیب نوائی دسی بوائی چه نبی علیه السلام تا علم غیب اعطائی ستا دسی بوائی او دا شرک مرک نده طالبان و مفتی شفیع سب خم یو للوی علماء و نتیر سوی کان مفتین به جامع دارالوم دیوبند نو طالبانو دا غی آسان مسئله دوم رسولا دلتا اوس یوا خبر بلومستا چه ما مخ که فکر کو چه پاکستان که پا دی مسئله بانی یو دیر جنجال پیخوی کنه اکثر وقت او دو دلو پا ما بین که پا دی مسئله بانی جنجالو بیا ورز یو مفتی سرکی ناستلو او اغا دیوی دلی والو اغا ویلی چه دا کفر دا اگه مسئله چی چوک دسی وی چی نبی علیه السلام تا ما ویلی دا بل دل بوران اغوی چورت وی ملامت وی خود طالبانو حق بیده دغی دلی سرده دا اغی سر حق نده طالبانو حق دا دی سرده زکا نبی علیه السلام علم تا اگه علم چی الله پا بازو شیانو ورکڑه دیتا علم غیب اعطائی وی لره المانی وی سیده علامه علی قاری سید چی کما شرح پا آغا بانده کرده دا پا شفا دا قاضی عیاز بانده قاضی عیاز هلتا پا خپل کتاب که باب کدی علم غیب اغا علم غیب چی نبی علیہ السلام تا اللہ پاک ورکڑی ول اغا علم غیب چی نبی علیہ السلام تا اللہ پاک ورکڑی ول نبی علیہ السلام تا طالبانو نبی علیہ السلام وی دسی بکیگی و داسی بکیگی و داسی بکیگی دا قیامت علامی طول غیب دا کنا نبی علیہ السلام تا اللہ ورکڑی که ندی ورکڑی نو علم غیب اعطائی سو لکه مثلا طالبانو چی یو لغی شیانونا چی دی قیامت علامونا رسول اللہ وی وی دی قیامت علامیونا یو دادا چی سپگمی با دی اولی ورزی دسی خکاری لکه دی دو ورزو خیر دی طالبانو دی خلکو تا دا خبر ورسوی زدی زو خوی دوم را پتنکاریم نن نه اعتکاب تا کینو که سبا تا چرشنبه پا ورز خوروزا و سپگمه ده دو ورز اخکاری دلا و ما طالبانو پا دیو تحقیقو که خپل فیسبوک نمی نشر کورتا یعنی تقریبا چه تنا فیسبوک که تر ولس اتل زر کسانو که طالبیام خلق اماغا گوگوشتو دی خبر بیخی نپویگی خیر ده طالبانو لگ زان ماهیر که و خلق پا دی پوی که مسلمانان پا دی پوی که سپگمه تا اعتبار نست دا سپگمه چی دل تراو خطلاخ منگو تاسو طولو ناری وحلی ناری مو وحلی کنا سپگمه خودو دوش بودا دومو او گورا چم را غطخ کاری گی رسول الله دسی وی پا حدیث کی وی سپگمه دا قیامت یو علامت دادا چی سپگمه با دیوی ورز سپگمه با دا دو ورز اخکاری گی انتفاخ با پکراسی و با پرسی گی خلق با وی چه دا اول ورز پگمه تا با دا دوم ورز پگمه وی دا دا دو ورزو دا رسول الله وی دا قیامت علامون دا چه انفتاخ دا اهلو برازی پگمه گانی با و پرسیگی دا غا حدیث ام طالبانو مستند حدیث دا
امام الطبراني هم دا حدیث را وړی په خپل کتاب معجم الکبیر کې، او سیوطی جامع صغیر کې را وړی او لیکلی دی. سیدا امام عبدالرؤوف المناوی شافی چې په جامع صغیر د سیوطی شرحه کړی فیض القدیر دلته هم لیکلی وی دا حدیث سیدا. او طالبانو د غیر مقلدینو لوی امام علامه ناصر الدین البانی اغه احادیث صحیحه د جامع صغیر کې لیکلی وی دا حدیث سیدا. او طالبانو یو لوی عالم دنیا کې تیر ده امام سیوطی، اغه په دور المنصور کې دا حدیث 415 سندونو باندې راوړی. او یو بل لوی عالم دنیا کې تیر ده مشهور کتاب جوړ کړی الاشاعه فی اشراط الساعه علامه البرزنجی الحسینی المدنی العلوی شافی مذهبی عالم ده د قیامت په اړه باندې د کتاب ده په دنیا کې. په دغه کتاب کې هم د لیکلی دی چې دا د قیامت علامونه ده چې انفتاخ د اهله و براسی. نو دې ته اعتبار مه ورکوئ دا سپوږمۍ نن ګوره پوره ګرده سوې ده او داسې سوې ده، دې ته اعتبار نشته. طالبانو رسول الله صحیح حدیث ده، بیا هم دوی هغسې نه ده څلورو ورځو سوله د دوه ورځو ښکارېږي، ته سم ورته ګوره. او بله مسئله طالبانو داسې اوس دغه باندې رسول الله ته الله علم ورکړی و که نه د قیامت څومره علامې دي. همداسې نبی علیه السلام وی اذا اتخذ الفی دولا والامانه مغنما فلان و فلان ول شیان پکې ذکر دي د قیامت ټولې علامې د هغه علم غیب ده چې الله رسول الله ته ورکړی ده. خو دې ته وی علم غیب اعطایی و انبایی، علم غیب اطلاق پی کیدی سی خو مستقل دسی با نوی چه نبی علیہ السلام پی علم غیب پویگی، دسی با وای نبی علیہ السلام پی علم غیب اعطایی ورکل سوی پی علم غیب اعطایی بانی علم داری. وما ادری ما یفعل بی اغوی چورتای روح المانی وی ما یو رزی و سڑای ولی دوی دسی ویلی یا باز الاشحب انت اعلم بی من نفسی وی خدی کو پر تگورت و یا باز الاشحب اغتی ویلی امام غزا عبدالقادر جیلانی تی ناری روحلی یا باز الاشحب ای باز اشحب انت اعلم بی منی وی ته په ما باندې ډیر عالم یې، زه چې په خپل ځان باندې کم علم لرم له دې نه ته په ما ډیر عالم یې. څومره طالبانو خطرناکه مسله سوله. ان روح المانی وایي وی دې سړي ته ما ویلې چې ولې داسې وایې، وایي ما ته ویلې چې ځان خپل کار کوه، هغه دې ما په دې سر کې څومره ویښتان دي په دې پوهېږي. روح المانی ګوري طالبانو 1200 کې تیر ده که نه، عبدالقادر جیلانی 1400 کې مړ ده، نو تقریبا 1300 کاله په مابین کې راځي. دلته سړی ناری وروهی باز الاشحبا ته دی ما په ویښتانم پوهېږي، دا څومره طالبانو خطرناک. هلته پیغمبر ته مونږ علم نه ثابتو دی هغه ته ناری وروهی. نو دغسې شیان طالبانو خیر د ځان دغه د دې مسئله نه ده چې تاسې تر وابیت او تر پنجپیریه ته پورې څوک وتړي. دع ما یریبک الا ما لا یریبک، کوم شي کې چې شک وي له هغه نه لاړ سه هغه ته چې شک نه وي. لکه ما مخکې هم درته ویلي ول په افغانانو کې دا ډیر ده، کوټې ته ور ننوځي ډیر ښه بزرګ سړی لیکل یا غوث الاعظم دست م را بګیر څه شي دې لاس ونیسم، یا غوث الاعظم ای لوی کومه کوونکی لاس مې در ونیسه. عبدالقادر صاحب لوی کومه کوونکی ده که الله، کوم شی چې طالبانو د سړي ذهن ته متبادر ورځي هغه حقیقت وي. نو دغه طالبانو خیر ده زه بیخي به در تیر سم، تر هر څه به در تیر سم، دا یې جایز خیر ده، شک خو ستا پکې کنه شرکی شیانو نه خدا کنن. دع ما یریبک رسول الله وی پریږ دغه شی چې پکې شک وي الا ما لا یریبک، چیشته دا لیکې ولې یا الله نه لیکې. نو دغسې شیانو نه طالبانو لږ ځان ساتیا. او که بعضې خلکو سره وی وی مونږ یو ساعت په دې دلایل لرو، یو ساعت خیر ده زم زه د تا سره بحث نه کوم، ته به یو ساعت نه 15 ساعته دلایل ولرې، اتا دلایلو ته زه احترام لرم. کم دلایل دي چې پوهېږم چې مزخرف دلایل به دي وي، اما شک خو سکه نسته، سکه نسته طالبانو. یا غوث الاعظم ای لوی کومه کوونکی څوک ده؟ الله دک عبدالقادر څه ضرورت ده چې سړی وایي، ولې نه وایي یا الله الله غثنی؟ داسې ولیکه کنه. خو دې نه معلومیږي چې
بیا وی وینا دا اولیا نه منی روح المانی ما مخ کې درته دی وی چاته مې ویل چې دا مو یو اولیا او پس وی غیږي نو در روح المانی وخت کې بهم دا خبرې کولې کنه وی چورتو به دی ولې د سوی اولیا نه منی اوسم چې وی اولیا او سره ورانه ده د ما فیسبوک باندې ورس کم تقریر و تحقیق نشر کړی او چالان دی ورته لیکلی او بریلوی وی ډیر خمو لاده خو اولیا او سره ډیر ورانه ده نو دوی خو د ګډیدونکو ته اولیا وی طالبانو د دې سره ورانه ده کلا وحاشا ان اکون معاندا مع ولي الحق هو قرة عيني لكن طالبانو چې ګډیږي د خو سړی ولی نه وای کنه ولی خو غلی ناست دی وما ادري زه نه پوهیږم ما یفعل بي هغه چې په ما به کیږي ولا